السلام علیکم کمران شایما نننی ټاپک زمون په علی شاه 007 باندې دی چې علی شاه 007 نن سبا په سوشل میډیا کې کارنامې شروع کړي دي دغه کارنامې به زه تاسو ته خایم او د عوامو او د سوشل ورکرو سترګې چې کوم دی نن سبا بندې شوي دي بالکل په علی شاه باندې نوې ویډیو راځي او نه چې کوم دی نو د هغې خلاف آواز شوتی او نو څوک دا پوښتنه کوي چې دا ته څه کوي دا چې کوم دی ته چا دپاره شروع وي خو دغه د عوامو زمونږ دپاره چې کوم دی ته ویډیو کې او دا ستا ویډیو دا ټیک نه ده دا موږ نه خوښو یو سړی هم دا خبره نه کوي نو قدرمند علی شاه نن سبا چې کوم دی نو کله په ویډیو کې چې کوم دی نو یو ځای رامنامخ کوي کله بل ځای رامنامخ کوي کله چې کوم دی پاستر سملي کله چې کوم دی نو داسې حرکتونه کوي چې یقینا چې هغه د کتلو لایق نه دي 007 چې نن سبا کومې کارنامې شروع کړي زه ته ویلی نه شم او خفګان مال په دې خبره نه راځي خفګان مال په دې یوه خبره باندې راځي چې دا اوچا ورته کیمره نیولي او سونی یشا ورته خبرې کوي او کیمره ورته نیسي مره خفګان په دې خبره باندې راځي دا ډېر زیاته د افسوس خبره ده یار او دا کومې ټیک ټاک شروع کړي او کوم بکواس شروع کړی کنه تاسو د هغې پیج او ټیک ټاک و ته تاسو لږ ورشئ هغه تاسو لږ وګورئ ما له خو شرم راځي چې تاسو ته زه بس په دې سایډ باندې چېرته ته یو تصویر یې درته ښیم خدای دې تباه او برباد کړي نو قدرمندو په دې خبره باندې زه چې کوم دی نو ډېر زیات خفه شوم یقینا ویډیو پیغام لازمي شیر کړئ هر کله چې زه دلوي الله پمان.